افغانستان تاریخ یې ګنده کړلو د افغانستان د حکمرانانو ذمه داري جوړېږي چې دا دې راوغواړي د انټرپول په ذریعه باندې څنګه چې بین الاقوامي قانون دی بین الاقوامي یو نظام دی چې کله یو ملک کې مجرم جرم وکړي بار وتښتي د هغې ځای نه بین الاقوامي پولیس شته انټرپول اداره شته د هغې په ترو باندې راغواړي اوس په چارسده کې چې کوم قتلونه یې کړي کوم مجرم 3 رونه یې وژلي و بې ګناه هغه بدماش یا بله ورځ د انټرپول په ذریعه باندې راونه غوښتو پاکستان ته راوست پولیسو راوغوښتو دې وجې نه زموږ دا مطالبه ده دا یوازې مطالبه نه ده دا زموږ د زړه تاو دی دا زموږ د زړه درد دی چې دغه پلیته دی د انټرپول په ذریعه باندې راوغوښتی شي ما او تا نه به الله قیامت کې تپوس کوي چې د قرآن بې حرمتي وشولی مسلمانه تا په دې کې څه کردار ادا کړه دا که نن د یو ملک جنډه سوځېدلی وې په هغه ملک کې به نن هړتال وې او بازارونه به بند وې چوک په چوک به جلسې او احتجاجي مظاهرې وې دا که د یو ملک د صدر یا د وزیر اعظم تصویر سوځولی شوی وې په هغه ملک کې به نن ټوله ورځ هړتال او احتجاج وې او په کوم ملک کې چې د هغه تصویر یا د هغه ملک جنډه سوځېدلې وه هغه ملک هغه سفارتخانه به یې بنده کړی وې سفیر به ونه شړلی وې لیکن قرآن وسوځېده خو چا هم دا ونه ویلې چې یاره دا کم ملک کې دا کار وشو او دا کار چې کمې پلیتې کړی د دې د کم ملک سره تعلق دی چې موږ د هغې خلاف احتجاج وکړو افغانستان هم ځان ته اسلامي ملک وایي افغانستان د جهادي او د مجاهدینو او د شهیدانو کور دی او په هغې کې داسې یو پلیته نطفه پیدا شوله په هغې کې داسې یو پلیته او ډمه ښځه پیدا شوله چې هغې نن دا کار وکړلو د دې تاریخ نن ما کته بعضې ملګرو په نیټ باندې ورکړي وو چې دا په لاهور کې هم ډمه وه دا ښځه هلته هم دا ډمه وه او بیا د هغې نه بعد دا د مختلفو خاوندانو نه طلاقه شوې ښځه ده یو بې حیا ښځه ده او هغې دا پلیت کار کړی دی د افغانستان تاریخ یې ګنده کړلو د افغانستان د حکمرانانو ذمه داري جوړېږي چې دا دې راوغواړي د انټرپول په ذریعه باندې څنګه چې بین الاقوامي قانون دی بین الاقوامي یو نظام دی چې کله یو ملک کې مجرم جرم وکړي بار وتښتي د هغې ځای نه بین الاقوامي پولیس شته انټرپول اداره شته د هغې په ترو باندې راغواړي اوس په چارسده کې چې کوم قتلونه یې کړي کوم مجرم 3 رونه یې وژلي و بې ګناه هغه بدماش یا بله ورځ د انټرپول په ذریعه باندې راونه غوښتو پاکستان ته راوست پولیسو راوغوښتو دې وجې نه زموږ دا مطالبه ده دا یوازې مطالبه نه ده دا زموږ د زړه تاو دی دا زموږ د زړه درد دی چې دغه پلیته دی د انټرپول په ذریعه باندې راوغوښتی شي او په ټوله دنیا کې زما واز چې څوک اوري او انشاءالله دې باندې به زه په خپلم د اسلامي تنظیمونه چې دا څومره دي بلکې دا ټول تنظیمونه په دې احتجاج کې دا قرآن یوازې د مذهبي تنظیمونو قرآن خو نه دی که د چا تعلق د جماعت اسلامي سره دی که اهل حدیث دي که جماعت شاعت التوحید والسنه دي که تبلیغي جماعت دی که دغه رنګه نور اسلامي تنظیمونه دي جمعیت علما اسلام دی او که زموږ نورې سیاسي پارټۍ دي که هغه پی ټي آی ده که هغه پیپلز پارټي ده که هغه نیشنل پارټي ده که هغه مسلم لیگ دی او که هغه نور جماعتونه دي دا قرآن زموږ د ټولو قرآن دی موږ ټول په دې خفه یو موږ ټول په دې احتجاج کوو امت مسلمه دردمند دی د امت مسلمه توهین شوی دی د اسلام توهین شوی د قرآن توهین شوی تاسو داسې یو مسلمان پیدا کولی شئ چې هغه د انجیل بې حرمتي کړي چا د انجیل بې حرمتي کړې ده نه موږ د انجیل بې حرمتي نه کوو موږ د بایبل بې حرمتي نه کوو موږ د تورات بې حرمتي نه کوو زموږ ایمان دی تورات هم د الله کتاب و د اسمان نه نازلو انجیل هم د الله رب العالمین کتاب و لیکن دا پلیت خلق مسلسل زموږ د قرآن بې عزتۍ نه کوي دا د دوی شکست خورده ذهنیت دی دا د دوی په شکست باندې د دې په ذلت باندې دلیل دی چې د دې حوصلې ختمې دي د اسلام په مقابل کې او انشاءالله څنګه چې زموږ نبي صلی الله علیه وسلم فرمایلي الاسلام یعلو ولا يعلى عليه اسلام به غالب وي څوک هم په اسلام نشي غالب کېدلی انشاءالله اسلام به الله رب العالمین په ټوله دنیا غالب کوي په زوره ووایه بیا ووایې
الله رب العالمین به د اسلام په ټوله دنیا غالب کوي ان شاء الله تعالی. د دې پلیتو ورځې ډېرې لګي دي، دا یاد ساتئ. دیو جنا منګه ټول اسلامي ملکونو کې چې څومره ورونه خویندې زما دا خبرې اوري، موږ ټول یو وجود یو، موږ مسلمانان ټول یو جسم یو، یو بدن یو. دا زموږ د رب کلام دی. والله چې په دې قرآن دی غیرت ونه کړو ایمان د دنیا نه وینسي. والله که نن به موږ له خندا خوند راکوي. والله چې د سار نه کم مجلس کې زه کینم پریشان یم مسلسل، ځکه دا کار د پریشانۍ شوی. کاش کې ارمان مې وکړو سار په یو مجلس کې زه مړه وی او موږ مړه وی او موږ په دنیا کې نه وی، ژوند هم نه وی، په دې ځمکه کې ښخ وی او دا منظر هم نه وی لیدلی او دا خبرې هم نه وی اورېدلی. زموږ د ژوند څه هغه حیثیت پاتې شي چې موږ ژوندي یو او د الله رب العالمین د کتاب بې عزتي کېږي. زما محترم ورونو، افغانستان د زمرو وطن دی، یاد ساتئ. او پاکستان هم د زمرو وطن دی او ټول عالم اسلام دې کې زمري پراته دي. داسې ګیدړان چې پکې پیدا کېږي زمرو له د علاج چل ورځي. الحمدلله الله په فضل باندې. نو دې وجې نه موږ دا اپیل کوو، زه دا مطالبه کوم ټولو مسلمانانو ورونو خویندو ته چې کوم ځای کې د افغانستان په افغانستان کې دننه چې کومه سفارتخانه د امریکې هغې مخې ته د احتجاج وشي چې دا پلیته ښځه زر تر زر راولېږي موږ ته چې سزا وله ورکړی شي. او نور اسلامي ملکونو کې لکه زموږ پاکستان او نور ملکونو کې چې کوم ځای کې د افغانستان سفارتخانې دي هغې مخې ته احتجاج پکار دی چې افغانستان حکومت باندې دا زور واچولی شي چې فورا دا پلیته راوغواړئ. که راویې نه غواړي دې کې دلچسپي وانلي، د دې معنا به بیا دایي الله مکه الله مکه، د دې مطلب به دا چې حکومت ورسره ملګری دی د افغانستان. خو انشاءالله داسې نه ده. خو دا که چېرته داسې ونه کړي نو بیا به دا مطلب وي چې ورسره ملګری دی. که نه نو فورا دې د دې مسلې تدارک وکړي، ځکه دا وړه خبره نه ده. قرآن توهین، زمونږ د نبی صلی الله علیه وسلم په شان کې توهین، دا وړې خبرې نه دي. دې وخت کې مسلمان خپل جذبات نشي کنټرولولی. یو هندو په هندوستان کې زمونږ ستاسو د خوږ نبي توهین وکړو، یو کتاب یې ولیکلو، په هغه پسې یو غازي را پاڅېده، غازي علم الدین په نوم باندې هغه یادېږي. هغه باندې انګریزانو مقدمه شروع کړه، انګریزي حکومتو په هغه وخت وینیولو. وکیل ورته وایي د غازي علم دین ته وایي داسې کار وکړه چې ته په دې جج مخې ته صرف دومره ووایه چې یاره ما چې کله دا مردار زما د نبي دا توهین کوونکی مردارولو نو زما مزغو کار نه کو، زه لیونی ومه، نو یو پوینټ به میلاو شي تا به زه آزاد کړم د دې قید. هغه ورته ویل الله اکبر، زه به د جج مخې ته دقسې ویم، ښه مې دماغو کار کو، بلکل بلکل هوش او حواسو کې ومه او مردار کړی مې دی، په خپل نبي مې غیرت کړی دی. سر یې ورکه، ځان یې قربان که، خو په خپل نبي باندې غیرت وکړلو. نن هغه موږ یې پیژنو نه چې څوک و، خو نوم یې ژوندی دی. او د هغه باره کې بیا شاعر وایي غازی علمدین سے ویل کہ نہ جب تک کٹ مرو میں خواجہ بطحا کی عزت پر اللہ شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا. سو پرش د خپل نبی په ناموس دا سر کټ نکم کنا، ځان قربان نکم، زما دی په الله قسمی کې زما ایمان کامل شي. سو پرش زمون په زړه کې قرآن سره مینه نه وه، په قرآن غیرت نه و الله مکه، پر رسول الله صلی الله علیه وسلم غیرت نو، په دې زړه کې به ایمان نشته، په دې انسان کې به غیرت هم نشته. دی وجه نه دا د یو پارټۍ مسله نه ده، دا د یو قوم مسله نه ده، دا د امت مسله ده، دا د یو نیم عرب امت مسله ده. په دې باندې مسلمان بچې هر مور او خور، هر سپینګیری مشر، هر عالم او عام مرګری، هر کشر، هر ځوان، دا ټول په دې باندې خفه دي. نو منګه مسلمانانو حکمرانانو ته دا دعا کو چې یا الله دا همت ولور کې چې دې مرداري له عبرتناکه سزا ورکړي.